أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. یاد کہا غورس چی من برو بلو کل اناس ہر چا لرا ہر انسان لرا بی امامهم سرد عمل نامی د دوینا یا سرد اغی مشر د دوینا یا مانا سرد پیغمبر د دوینا. فمن اوتی کتابه بیمینه پس هاغ سوک چی ورکڑلے شو ورتا کتاب خپل عمل نامد د بیمینه پخیلاس ددکی فاولائک یقرؤون کتابهم پس دغ کسان بلولی عمل نامی خپل لرا ولا یظلمون فتیلا او ظلم بنک ولیکی گی پدوی فتیلا معمولی شانتی هم. ومن كان في هذه اعمى او هاغ سوک چیوی پدی جوند دنیا کی رون د حق دلیدلونا د نیغ لار دلیدلونا فهو في الآخرة اعمى پس وی بده پا اخرت کی رون د نجات دلار دلیدلونا د جنت دلار دلیدلونا وَأَضْوَلُّ سَبِيلًا او دیر ورکبوی دے پا اعتبار د لار سرا لار د جنت پتی نورکی. وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ او بیشکا قریبوا لَيَفْتِنُونَكَ چدوی واروی تالرا عن الذی دہاغ سنا اوحینا الیکا چی من وحی کردی دتا تا دہاغی یعنی قرآن پاک لتفتری علینا غیرہو دید بارا چی تجور کی پمنگ باندے غیرہو علاوہ دغی قرآن پاک نا نور خبر لرا. وَإِذَا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا او پدغی وقت کی بخام خادوی ونسیتا لرا خلیلا خالص دوست کلک دوست. ولولا ان ثبتناکا او کچری منگنوے کلک کڑے تو منگنوے مضبوط کڑے تو یا منگ معصوم نوے گرزولے تو لقد کت ترکنو الیہم نو یقیناً قریبوا چت مائل شوی دویتا شیئن قلیلا لک شانتی معمولی غنتی. اذا لأذقناک ضعف الحیات و ضعف الممات نو پدغی وقت کی بمون سکولیو پتا باندی ضعف الحیات اغدوچن عذاب دی جوند دنیا و ضعف الممات او اغدوچن عذاب دمرک نبات یعنی پاخرت کی. ثم لا تجد لك علینا نصویرا او بیا بنمندلو تا دخپل زان دپارا علینا پا مقابل زمن کی نصویرا سوک مددگار مدد کون کے. وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ او بیشکا قریبوا لیستفزونک من الارض چی دوی ویروی تالرا پدیز مکد مکی مکرمی کی دوی کمزورے کی تنگ کی تالرا پدیز مکد مکی مکرمی کی لیخرجوک منها دید پار چی دوی اوباسی تالرا ددیز مکینا. وَإِذَا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ او پدغی وقت کی ببیا وقت نو تیر کڑے دوی خلافکا پستانا ورستستانا الا قلیلا مگر لک شانتے.
سنت من قد ارسلنا قبلک من رسلنا دق قانون زمونگ دے وبارد حقی چاکی قد ارسلنا قبلکا چی یقینا لیگلی دی منگا مخکستانا من رسولنا دخپل رسولاننا چی کم قوم رسول استلے حق قوم خدای پاک حلاک کرے دغ قانون دستور و طریقہ دا اللہ دا ولا تجد لسنتنا تحویلا او تبنمو میں دا طریقے زمون دا پارا تحویلا بدل دل اوڑے دل